Assalamu alaikum, dear friend. The logical reasoning your question de Mungsara. If today is Monday, then what is the day after 95 days? We charidan Mungsara, the Gul Razwi, the Fir Razwi, no Mungsaraba 95 days plus the Serazwi. No, the option were going to the Wednesday, to the Friday, to the Saturday, or to the Sunday. No, sir, the day the Madumula para Musara trick daddy, Chimung Basugu, the 95 Barawahdu, or 95 Bamunga. For 7 bandi divide ko. For 7 bandi munguli divide ko. Zaka chimung sara for 1 week ke 7 days yi. Zaka da mung 95 for 7 bandi divide ko. Os da am division de mung sara. Da dina barashi 7 mung sara. Dan taba 2 mung sara remainder shi 5 bo tara kushi. Au 7 da ba fada sensa ke us mung sara wargo chi ya 25 rashi ya 25 na mung sara kam rashi. No da hisi di mung sara no agadi mung sara 3. Mung chi 7 la fa 3 ke zara wargo no mung sara ba 21 rashi. Os 25 na 21 چې زه لرګو منو ما سره براشي پور اوس دا پور چې ما سره راغی نو دلته کې مونږ ته منډه یاد کړې وه چې نن د منډه ورځ ده نو دې منډه سره به مونږ څه وکړو دې منډه سره به مونږ پور جمع کړو صحیح شو نو اوس دا پور به مونږ څنګه جمع کوو پور ډیز به ورسره مونږ نور جمع کوو نو منډه ده ورپسې مونږ سره ټیوزډے ده بیا وینسډے ده بیا ترسډے ده او بیا فرایډے ده څلور ورسره مونږ جمع کوو نو مطلب د دې خبرې دا دی چې مونږ سره به 95 days پس د څه راځي د فرایډے ورځ وي د جمعې ورځ وي اوس د دې د معلومولو لپاره دویمه طریقه هم د مونږ سره هغه مونږ سره دا چې مونږ به ورځې یادې وساتو او د هغې چې کوم کوډونه دي هغه به مونږ یاد وساتو د سنډے چې کوم کوډ دی هغه 0 دی دغه شان د منډے 1 دی او داسې ورپسې تر سیټرډے پورې 6 دی اوس هغه طریقه مونږ سره څه ده هغه طریقه مونږ سره دا ده چې مونږ به څه وکړو د مونږ سره منډے یاد کړی ده نو مونږ به د 95 سره د منډے چې کوم کوډ دی هغه به جمع کړو نو د منډے کوډ مونږ سره څه دی 1 دی نو 95 سره به مونږ د منډے کوډ جمع کړو نو مونږ سره به 96 شي او 96 به زه په څه باندې ډیوایډ کوم دا به زه په 7 باندې ډیوایډ کوم د دې نه به راشي 7 مونږ سره به راشي 2 دلته به شي 6 او دلته به شي 21 اوس 21 26 minus 21 نه مونږ سره څه راځي د دې نه مونږ سره راځي 5 اوس 5 اوس به مونږ ګورو چې دا 5 مونږ سره د کومې ورځې کوډ دی نو 5 مونږ سره د کومې ورځې کوډ دی د فرایډے نو دې خبرې مطلب دا دی چې 95 days پس به د څه راځي د فرایډے نو option number B is correct. Thank you for watching.